علیکم ایوروان زیم دانش رفین ان خپل په پښتنو په خدمت کې یو پیر بیا دونه موده پس بیا یو پیر حاضر شم تاسو هم پریشان چې دونه موده زه کم زیم ستاسو لپاره ما دونه زبردست اپورچونیټی یو پیر بیا روړې د بلو ورلد سیټي په اسلام آباد کې تاسو ته پته بلو ورلد سیټي اسلام آباد ته تقریبا شپږ کالو شو چې دا سوسایټي سٹارټ شوی په 2018 کې په دې شپږ کالو کې دنه دنه دي خلکو له قبضه ورکړې پلاټ نمبر یې ورکړې بیا خلکو موږ نه ډېر زیات سوالونه وکړل چې موږ ته وایه پلاټ نمبر څنګه ملاویږي قبضه په څنګه ملاویږي زموږ پلاټ نمبر زر پکار دی زموږ قبضه زر پکار ده نو بلو ورلد سیټي اسلام آباد چې کم دی یو نوی بلاک لانچ کو دا غنوم د لیجنډ انکلیف چې کم بلاک دی دا بالکل په سپورټ پیلی کې دن نه دی سلوړ لارې دې سره اٹیچ کیږي د موټر وے نه ورته ډایرکټ اکسس دی د اډیالا روډ نه ورته ډایرکټ اکسس دی د رنګ روډ نه ورته ډایرکټ اکسس دی د جی ټي روډ اسلام آباد نه ورته ډایرکټ اکسس دی سلوړ لارې ورسره یوځې دي دین علاوه د ترکی هوټل ورسره نږدې جوړیږي دین علاوه ورسره د بالکل چې کم ستاسو د 50 کسانو چې کم سټیډیم دی هغه ورسره بالکل نږدې جوړیږي اور دې کې چې کوم غټه خبره ده هغه دا ده چې په 10% باندې په موقع باندې تاسو ته پلاټ نمبر الاٹ کی فرض کوي چې تاسو شپږ مړلې پلاټ اخلي شپږ مړلې پلاٹ تاسو ته ملاويږي 36 لاکھ روپے اور 36 لاکھ روپے کې ټولو نه غټ سوال چې کوم کلائنٹ موږ نه کولو چې یار آیا دې کې ڈیولپمنٹ چارجز شتا کو نشتا په دې 36 لاکھ روپے کې آل ڈیوز کلیئر دي ڈیولپمنٹ چارجز ټول پکې انکلوډ دي دې نه علاوه تاسو یو روپے هم نه ورکې آل ٹیکس انکلوڈیڈ دی دے 36 لاکھ روپے کے شپک مڑ لے پلاٹ بتاس تو 35 لاکھ روپے ملاوی گی اور تش 360,000 روپے ڈاؤن پیمنٹ تے پر 360,000 روپے ڈاؤن پیمنٹ کے تاس تو پا موقع باندے ستاسو دا خوخے پلاٹ با ملاوی گی اور پلاٹ نمبر بتاس تو پا موقع بادے ملاوی گی دونہ زبردست اپورچنٹی ستاس تو پارا بیا یو پیرا بلو ورلڈ سیٹی روڑے دا نو خپل ٹائم مہ خرابہ وے پا سکرین باندے زمونگ نمبر شو کی گی مونگ تا کال ہوکے میسیج ہوکے مونگ سرا کانٹیکٹ ہوکے اور پا لیجنڈ ان کلیب چسونم دا پریمیم بلوک تے دیکھ خپل بکنگ جلد از جلد ہو کے ڈیرا مننا السلام علیکم